اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن زمونږ د CCNA 36 نمبر لیکچر دی. د لیکچر کې بنن منګه PPPoE او MLPPP چې کوم دی هغه پیژنو. نو راځي منګه پیژنو چې پوینټ ټو پوینټ پروتوکول ور ایترنیټ سره کار کوي. د PPPoE ویلې شي. د کنفیګریشن عموما کته سوي نه نو زموږ سره د DSL موډمو کې لګا دا شوی او د ډیر زیات کیږي. نو دا پروتوکول موږ لا څه فیسیلیټي راکړي. دا پروتوکول موږ لا دا فیسیلیټي راکړي چې زمونږه د PPP فريمز چې کوم دي دا په ایترنیټ فريمز کې چې کوم دي دا سوګي دا انکپسولیټ کی. د پوینټ ټو پوینټ پروتوکول چې کوم دی ور ایترنیټ PPPoE از ا نیټورک پروتوکول فار انکپسولیشن یا انکپسولیټینګ PPP فريمز انساید ایترنیټ فریم. کله چې د DSL سٹارټ واغسته شو کله ډیر زیات دغه مشهور شو په 1999 کې نو ISPs والا دی یو پروتوکول چې کوم دی کم PPPoE دی د دې استعمالول شروع کړه د سره لپاره د اتنټیکیشن لپاره د انکریپشن لپاره د کمپریشن لپاره. کدا زموږ سره نه دا پروتوکول نو دا خو د DSL یو کنیکشن راغلی هر سړی راغی سره کنیکټ کېدی شي او یو کنیکشن ته غوښته شي د ISP دغه نه علاوه لکه دغه د پرمیشن نه علاوه او دغه څه چل کول چې DSL استعمالول شي. لکه څنګه چې مونږ نو اکثر د بجلی د کیبل راغلي د بجلی د تارونو بس د خلک ته داسې الیګل داسې سو دغه اخلي لکه کنیکشنز اخلي او ځان د پاره چې کوم دی الیګل دی بجلی یوز کوي. نو دغه پرابلم ختمولو د پاره DSL کې د پرابلم ختمولو د پاره دی ویل چې موږ داسې یو ټیکنیک پکار دی چې کم یوزر موږ سره رجستری اگر یوزر صرف زموږ د انټرنیټ فیسیلیټي استعمالول شي بل څه نشي استعمالول. نو هغه د پاره دی یو یوزر جوړ کو پاسورډ جوړ کړه او دی ویل چې زمونږ دغه چې کوم دا موږ ته د فیسیلیټي سو کړه کین دا کم پروتوکول لاګي. نو دا پوینټ ټو پوینټ پروتوکول او ایترنیټ چې کوم دی دا دغه ټایم کې دیو بیا امپلیمنٹ کو دغه یوز چې کوم دی په دغه ټایم کې څه چل و شو سٹارټ شو. موستلی DSL پرووایډر چې کوم دی PPPoE یوز کوي هغه موږ ته سب پرووایډ کوي هغه اتنټیکیشن پرووایډ کوي انکریپشن پرووایډ کوي او کمپریشن پرووایډ کوي. کم یوزر نیم پاسورډ چې موږ د چیپ یا د پیپ په ذریعہ باندې لیګو نو دغه DSL چې کوم فیسیلیټي موږ ته ملاويږي د PPP په ذریعہ باندې نو دغه موږ ته د PPP کم یو ورژن راکړي دا موږ ته د پوینټ ټو پوینټ پروتوکول او ایترنیټ یو ورژن دی چې هغه راکړي. نو کومنګه اکثر عموماً نو د کسٹمر پریمیسز اکوپمنٹ CPE ډیوایس باندې چې کوم دی یا موډم باندې د دې دا کنفیګریشن الریډي شوی. که زمونږ یو ارګنایزیشن دا تیوري تاسو دلته ټوله ولې کې دا خبره چې کومې دا بده کې الریډي دا سیدا دغه شوی دي. که زمونږ یو ارګنایزیشن او دغه ارګنایزیشنز کې موږ ته وایي څوک چې یاره پر راوټر باندې تاسو چل وګه د PPPoE کنفیګریشن وګه نو موږ بیا په کار د چې د CCNA موږ کړی او دا ایگزام پوینټ اف ویو سره هم په دې کې کوېسچن راځي چې د PPPoE چې کوم دی تاسو بسنګ کنفیګریشن کوي او دا سسیز دی. نو د دې مین دا کار دی چې د موږ اتنټیکیشن انکریپشن او کمپریشن راکړي او زموږ د PPP فريمز چې کوم دی د په ایترنیټ کې انکپسولیټ کې او د په DSL باندې په های سپیډ بینډویث موږ ته پرووایډ کې په های سپیډ DSL باندې کمیونیکیټ کې او کمیونیکیشن دی وکړي. موستلی ارګنایزیشن چې کوم دی د PPPoE چې کوم دی دا یوز کوي د پوینټ ټو پوینټ پروتوکول یو ورژن دی یو قسم دی. نو دی بیا څه د پاره استعمالیږي د اتنټیکیشن انکریپشن کمپریشن د پاره DSL پرووایډرز یوز کوي او دا د DSL کم پرووایډرز دي نو دی په دې موډم باندې چې کم کسٹمر لور کړي نو په دې باندې دی یوزر نیم پاسورډ او د انکریپشن کمپریشن چې کم کنفیګریشن دی نارمل حالاتو کې چې کمپیوټیشن والا موږ له موډم راکړي یا سرویس پرووایډر راکړي دا پاګې باندې شي. وس دا انوایرنمنت دا سره شي چې موږ ته وایي چې یاره تاسو دا سیوا کوي چې د یو راوټر دی پاګه راوټر باندې تاسو د PPPoE چې کوم دی د کنفیګریشن وکړي دا بیا موږ څنګه کوو لکه مخکې حالاتو کې کومنګ وینو نو اکثر به زموږ سره د DSL لپاره څه چل کېدو چې زموږ سره به داسې یو موډم و داسې که یو ټاپر در کومه زړه ده لکه موږ ایزیوم کوو داسې چې دا زموږ سره د ISP د سایډ نه د R2 چې کوم دی یو موډم دی دا به داسې د ISP د سایډ نه به دا R2 داسې موډم لګېدلی او د دې موډم نه به دی خو بیا زموږ سره دا راوټر کنیکټ و. نو دا د PPPoE کنفیګریشن چې کوم دی دا په دې موډم کې شوی او اوس هم نن سبا اکثر عموماً کیږي. نو دغه چې کوم دی یو کیبل راغلی د ISP نه موډم کې به لګېدل موډم کې به PPPoE کنفیګریشن شوی داسې په سره زمونږ راوټر کنیکټ ونه دی په ذریعہ باندې موږ څه چل کوو مخکې به د ISP سره کمیونیکیټ کېدو. وس دیو داسې ختم کړی دی دیو څه چل کړی چې ډایرکټ یو کنیکشن راوستی او دلته زموږ سره هغه وال جیک لګولی څه چې ته چې هغه DP وایي که نه د هغې نه یو پوینټ راکړی داسې یو کیبل یې راکړی هغه RJ11 کنیکټر چې کوم دی موږ ډایرکټ د راوټر په یو انټرفیس کې لګو او موږ د PPPoE کنفیګریشن چې کوم دی نو په دې راوټر کې دننه کوو.
نو موږ د PPPoE راوټر کې چې دننه کوم کنفیګریشن کوو نو دې لپاره موږ ته څه ریکوایرډ دي چې موږ کله لاړ شو سیسکو DSL لاین کارډ ورکو کنه نو داسې زموږ سره لاین کارډ راځي دا لاین کارډ موږ راولو په راوټر کې به ولګو او دغه راوټر چې کله دا موږ ولګو نو دغه نه پس پکې بیا موږ کنفیګریشن کوو موږ به د ISP کم کیبل له RJ11 کم کنیکټر دی هغه په دې کې پلګ کو او داسې موږ مخکې د دې کنفیګریشن کوو نو پوینټ ټو پوینټ پروتوکول ور ایترنیټ چې کوم دی دا څوک یوز کوي دا عموما زموږ سره ISP والا یوز کوي انټرنیټ سرویس پرووایډر سره سپیسیټی ور کوي اتنټیکیشن کوي انکریپشن کوي کمپریشن کوي ها د دې پوینټ ټو پوینټ پروتوکول یو بل زموږ سره هم یو ورژن دی چې هغه ته ملټي لینک پوینټ ټو پوینټ پروتوکول وایي ملټي لینک پوینټ ټو پوینټ پروتوکول کې موږ څه چل کوو په دې کې موږ ملټیپل لینکس رالو د DSL یا د انټرنیټ سرویس پرووایډر نه چې کوم راغلي او هغه موږ اګریګیټ کوو دا غینه موږ یو لینک جوړو فزیکلی لازم سره ملټیپل خلاجیکلی دا موږ څه چلو کو یو چینل جوړ کو چې څنګه موږ انټرنیټ چینلز ویلو ایتر چینل چې موږ ویلو نو هغه سي ټایپ دی او سیز دی چې دا وین فیسیلیټي موږ لرا کوي بده کې موږ ملټیپل لینکس بندل کو یو کنیکشن زما سره فیډ کیږي نو په بل باندې به ډیټا ځي کبل فیډ کیږي په بل باندې به ډیټا ځي او کټور زما سره ایټ ټایم اني نو دا بس چل کیږي په ټولو باندې به ډیټا ځي او سپیډ به زما سره لینک شوی یو اګریګیټ شوی وي های سپیډ به زما سره د لینکس نه جوړ شوی نو دا موږ څه شی دی ملټي لینک پوینټ ټو پوینټ پروتوکول چې کوم دی MLP provide support to aggregate the bandwidth of low speed WAN and broadband links into a single entity دا موږ چې کوم دی څه چل کو ملټیپل لینکس راولو او په دې کې موږ بندل کو او دغه په ذریعہ باندې بیا موږ په وین باندې د DSL په ذریعہ باندې موږ کمیونیکیشن کولای شو مین کار د څه شی دی چې موږ له ملټیپل لینکس چې کوم دی دا بندل کوي نو دا څه شی کوي دا پوینټ ټو پوینټ پروتوکول کوي عموما دا چې کوم دی دا زموږ سره د F5 لوډ بیلنس سره زی یا هر کمپنی لوډ بیلنس سره هغه کوي خو د CCNA څه ټاپک دی چې موږ به د یو راوټر نه چې کوم کنفیګریشن دی په غي باندې موږ د ملټي لینک پروتوکول څنګه کنفیګریشن کوو او د موږ څنګه دا سي فیسیلیټی راکې ملټیپل لینکس به څنګه بندل کیږي نو راځي موږ د دې پریکټیکل کاو دی کې به موږ دوه لیبس جوړو یو لیب چې کوم دی د PPPoE د لپاره دی چې زمونږ د ډیوایس به څنګه کنیکټ کیږي بیا دا غینه پس چې کوم دی دلته د دې لپاره ځان بیا خپل کنفیګریشن دی نو موږ بس چلو کول په دې کنفیګریشن وکړو او بیا موږ د دې ملټي لینک پروتوکول چې کوم دی د دې کنفیګریشن وکړو نو راځي چې د دې لپاره موږ لیب جوړه خو دا په پیکټ سرګینه کیږي د لپاره موږ څه چل کو GNS به انسټال او ریل IS چې کوم دی هغه تاسو امپورټ کوئ د خپل GNS سافټویر ته او پر ریل IS کې به کار کوو ځکه چې دا کنفیګریشن په پیکټ سر کې سپورټ نه دی لپاره موږ څنګه په GNS کې کنفیګریشن کوو نو راځو ګورو موږ چې څنګه دا موږ په GNS کې کنفیګر کوو دا یو GNS اپلیکیشن دی یو سافټویر دی موږ بدل تراشو دا جست لایک د پیکټ سر په شانتي دی نو په دې کې زموږ سره د 37 سویچونه دي راوټر دي دا براوالو او بل به موږ یو راوټر راوالو دا لک سلو دی سافټویر چې کوم دی لکه دا لګه هیوی دی زموږ سره کمپیوټر چې کله سلو نو دا د پیکټ سر په شانتي نه دی دا ریل IS رن کیږي په دې کمپیوټر باندې نو دا پروسیسر هم یوټیلایز کوي میموري هم یوټیلایز کوي په دې کې یو ډرا بیک دا دی چې دې کې دا سویچ اپریټینګ سیستم چې کوم دی هغه لکه دا بای ډیفالت سپورټډ نه دی نو دا غیر لپاره د بیا موږ سلک پروګرامینګ کو یا عموما ورته خلق داسې ورچوال سرور انسټال کی بیا د GNS چې کوم دی دا غیر سره انټیګریټ کی خو بیا هم هغه اکچوال کار نه کوي کوم چې سویچ کې اوریجنل IS لکه کم کار کوي ولې چې په دې کمپیوټر باندې زموږ سره څه شی دی SX نشته دی او سویچ کې دنه چې کم هارډویر راځي د سیسکو د سایډ نه نو واغې کې SX نو SX چیپونه چې کوم دی د سویچ لپاره لکه دغه ضروری او دغه سپورټ دی پکې خو اکثر لکه داسې کېږي چې داسې د GNS یو عام یو سافټویر ما راوړی دی او دغه ما د انسټالیشن کړی بیا مورته سویچ هم یو IS هغه کړی خو دا سویچ اکچولی هغه کار نه کوي هغه فیچرز مان نه راګي کوم چې اوریجنل سویچ کې نو دا راوټر پکې فیسیلیټی شته د سویچ پکې بای ډیفالت نه دا پکې بیا مونږه رسته ورارتاو نو مونږ راځو زموږ سره داسې یو دوه راوټر دي د راوټر کې مونږ داسې دا کنیکشنز دي دلته برا شي په دې باندې سیریل 0/0 باندې براوالم او دلته به سیریل 0/0 باندې کنیکټ کما بیا برا شم سیریل 0/1 باندې راوالم او سیریل 0/1 باندې کنیکټ کما زبدا سی وی مجدا زما سره د ISP سایډ ته یو ډیوایس دی او دا زما دی دا سی با زه مجدا د ملټیپل لینکس به څنګه بندل کوم په دې باندې به زما ډیټا څنګه ټریولینګ کوي دا غینه علاوه ک بیا مونږ دلته راشو د ان ډیوایس ته دلته دا VPCs دي ورچوال PCs دي او د دې نه علاوه چې بیا مونږ دلته راشو دلته ایترنیټ سویچز دي ایترنیټ سویچز دی چې کوم دی بای ډیفالت دی که څه کنفیګریشن نه دی څه کار نه کوي
نو را به شو منګه فاصله نت 0/0 باندې 0 باندې او دا سی واره شي د کمپیوټر ته به داسې کنیکشن ورکړي. خدا د پیکټ سر په شانتي نه څنګه چې پیکټ سر کې منګه لکه کار کوو د سویچونو کنفیګریشن پدې کې داسې په دې حالاتو کې نه کیږي. هغه د پاره بیا موږ سپیشل خپل سویچونه راوړو هغه آی اس او دغه د پاره لک پروګرامینګ دی نو هغه به کول غواړي. دا به S1 شي په دې باندې ډبل کلیک کوي په دې لیبل باندې دا رینیم کولای شي. دا به S2 شي. R1 R2 دی دا زموږ سره یو پی سی دی او دا سیوا دا بل پی سی شي. زمونږ اصل کې کار چې کوم دی هغه به د دې ځای سره نو را به شو منګه او دا به زموږ سره دا راوټر چې کوم دی دا به سٹارټ کړو پر سٹارټ باندې به کلیک کوي چې دا آی اس چې کوم دی دا زموږ سره سٹارټ شي چې دا ټاپر زموږ سره مکمل گرین شي. زه په دې باندې چرته ورځ لیکچر وکم ان شاء الله چې دا څنګه انسټال کیږي. خودم راکټ ساينس نه دی د انسټالیشن ډیر انتهایی زیات آسان دی. ډاونلوډ کې د نت نه جینس 3 ورته ورګه ډاونلوډ وکړئ لیټیسټ ورژن. هغه نه پس چې کله دا انسټال شي دا تاسو ته کولاو شي نو دی کې دا آی اس نه نو آی اس د لپاره بیا منګه چرته زو دلته چې راشو د ایډیټ ته په ایډیټ کې پریفرنس تا په پریفرنس کې بیا منګه دلته لاړ شو د ډاینامیکس ته او ډاینامیکس کې چې کوم دی د آی اس راوټر آی اس ته بیا بدل ته منګه لاړ شو نیو ته په نیو کې منګه ایگزیسټینګ ایمیج یا نیو ایمیج ورته ورواخی دا به ایمیج ورته ورواخی دا براوز کوي هغه ایمیج چې کوم دی هغه به سٹور کوي نیکسټ به کوي فینیش به کوي یا دلته به کې آیډل پی سی یو ویلیو راځي هغه ورته کیلکولیټ کوي چې کوم بیسټ ویلیو درکړه هغه به تاسو دلته سلیکټ کوي بیا نیکسټ کې فینیش به کوي. بیا چې تاسو کله دا اپلای کوي اوګه کوي نو تاسو بدل ته وینئ دا ځکه کینسل کوم نو دا راوټر چې کوم دی دا به زموږ سره څه شي دلته په دې ځای کې راغلی. په دې باندې وځي ان شاء الله ورځ چرته لیکچر وکم. خرازو موږ د R1 کنفیګریشن کو بیا موږ د R2 کنفیګریشن کو. نو راځو اول به موږ د ملټیپل د ملټی لینک پی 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 وکو بیا به کوم دی PPPoE وکو پاور پوینټ ټو پوینټ پروتوکول اوور ایترنیټ به وکو. نو راځو موږ فرست کوم دی د پوینټ ټو پوینټ پروتوکول ملټی لینک کنفیګریشن موږ کو. نو موږ برا شو دلته په R1 باندې بس چل وکو د R1 کنفیګریشن مو وکړو په دې باندې ډبل کلیک کولو انتظار ورته وکړو نو را به شي دلته د لپاره به آی پی ایډریسینګ هم پکاري کومنګ دلته راشو په دې باندې کلیک کو دلته بزرا شما 10.0.0.0/8 بشي او دلته وراشو 192.168.0.0/24 بشي او بیا به دې کلیک کما دلته وراشو 172.16.0.0/16 بشي دا سه پیانی بزو دلته دا د دینه اساین کما نو را بشو اول به دې ته د دینه اساین کا خو فزیکل انټرفیس چې کله تاسو دغه کوي دا ملټی لینک کنفیګریشن کوي ملټی لینک پی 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 نو په فزیکل انټرفیس باندې به زموږ سره آی پی نه موږ به دغه لاجیکل لینک چې کومه جوړاو د پوینټ ټو پوینټ پروتوکول د لپاره ملټی لینک نو دغه باندې موږ آی پی سین کو فزیکل انټرفیس باندې سین کو ښا کومنګ راشو دلته او زه د دې د انټرفیس وګورم چې په دې سیریل 0/0 یا 0/1 باندې زموږ سره آی پی نشته دا چې کوم منګي نو دا ریل آی اس ته ګورل د زه هیلپ عالم د ډیر زیات کمانډز اویلیبل دي په پیکټ سر کې چې منګه هیلپ عالم نو پاګې دومره کمانډز نه اویلیبل نو دا ریل آی اس زموږ سره د آی اس زموږ سره چې کوم دی په جی ان اس کې رن دی کنټرول سی وامه نو شو آی پی انټرفیس بریف کمانډ ورګما نو که شو آی پی انټرفیس بریف کمانډ ورکو نو په سیریل 0/0 باندې هم آی پی نشته ډاون دی او دا هم زموږ سره څه شي دي دوانه ډاون دی آی پی ایډریس په هم نشته نو چې منګه ملټی لینک انټرفیس ملټی لینک کنفیګریشن کو نو موږ براجو کمانډ ورته ورکو انټرفیس ملټی لینک او دا غینه پس څومره انټرفیس جوړول شي نو موږ ډیر زیات انټرفیس جوړو زم صرف یو جوړوم خدا نمبر به تاسو یاد ساتئ ځکه دا بیا زمونږ مخکې پکاريږي نو د دې نه به اول موږ څه چل وکړو دا ملټی لینک ډایلر به جوړ کو دا غینه پس چې کوم دی د انټرفیس تر نه وته د دې به موږ څه چل وکړو انکپسولیشن به وکړو انکپسولیشن به د دې شي پی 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 انټر شو دا غینه پس چې کوم دی به موږ را شو دي ته موږ پی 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 د سره لپاره پکاريږي د ملټی لینک د لپاره د پکاريږي د ملټی لینک د لپاره د موږ به یوز کو دا سی ملټی لینک واشو دا غینه پس چې کوم دی ته تاسو آی پی ایډریس ورکینو آی پی ایډریس چې کوم دی بس شي 10.0.0.155.0.0.0 دا به انټر کو دا پبلک آی پی اصل کې دا موږ له آی اس پی والا را کړی ها دا غینه پس چې کوم دی به موږ څه چلو کو دا غینه بعد موږ راشو او دلته په دې نور کنفیګریشن موږ وکړو شي PPP
او دا غینه پس چې کوم دی ملټي لینک ګروپ او د ګروپ 1 دا به انټر کو دا زموږ سره خامخا د ګروپ 1 چې کوم دی دا زمونږ بیا با ورسته په کار راځي چې دا نمبر مونږ ته یادې دلته مونږ ملټیپل هم داسې ګروپ جوړولای شو او داسې ملټي لینک کنفیګریشن کولای شو خو دا ما یو وګو په ټیم باندې د دې نه پس به مونږ څه چل وګو دا مونږ ایگزیټ کو دا غینه پس به سره شو وس به فزیکلی انټرفیس چې کوم دی دا انټرفیس دا چې د ملټي لینک کنفیګریشن مونږ کوم کو دا کم انټرفیس چې د ملټي لینک د لپاره مونږ یو ورچوال انټرفیس جوړ کو دا انټرفیس نو د دې انټرفیس د لپاره چې کله مونږ دا کنفیګریشن وکړو دا انټرفیس ملټي لینک 1 او د دې لپاره مونږ اوس د فزیکلی انټرفیس راوالو او دا مونږ د دې ممبر کو په دې کې مونږ دا انوالو دا به دیتا 8 کو نو انټرفیس سیریل 0/0 او دا غینه پس چې کوم دی به ورته مونږ څه کمانډ ورکو دلته ورته راشو انکپسولیشن PPP او دا غینه بعد چې کوم دی PPP ملټي لینک PPP ملټي لینک او د ګروپ نمبر ښا نو ګروپ نمبر مونږ 1 ور کړو دا بکو ګروپ ملټي لینک او ملټي لینک دا غینه پس چې کوم دی کیورډ ورته څه شي ورکې ګروپ ملټي لینک ګروپ 1 او دا غینه پس به دا څه کوي نو شټ ډاون کوي را به شي دا بل انټرفیس ورته اډ کوي انټرفیس سیریل 0/1 سیریل 0/1 باندې هم دغه انکپسولیشن PPP او PPP ملټي لینک ګروپ 1 او نو شټ ډاون دینه برا شي ایگزیټ بشي بیا برا شي دغه سي R2 باندې باندې کنفیګریشن وکړي نو R2 لا برا شي صبر ورته لګ وکړي دا به دې ځګی نه مون یې سایز لګ کم کو او کمانډ بوته ورکې څه شي کنفیګر ټرمینل نه بعد چې کوم دی په R2 بس کنفیګریشن وکړي څنګه چې په R1 باندې وکړو انټرفیس ملټي لینک 1 او دا غینه پس چې کوم دی انکپسولیشن PPP او PPP ملټي لینک IP ایڈریس چې کوم دی دا بد دي شي 10.0.0.2 او د دې په سبنیټ ما 255.0.0.0 او دا غینه پس چې کوم دی PPP ملټي لینک ګروپ 1 تاسو اینی ورکولای شئ دا نمبر به خامخا تاسو ته بیا یاد یو ځکه چې دا منګه ورسته چې کله منګ وسره دا فزیکلی انټرفیس سي اٹیچ کوو ال ورته دا ګروپ نمبر بیا منګه خایو نو را به شي انټرفیس سیریل 0/0 او انکپسولیشن PPP او بیا چې کوم PPP ملټي لینک ګروپ 1 نو دا ګروپ 1 دا او دا چې کوم منګ باندې انټرفیس کنفیګریشن کړو دا به خامخا زموږ سره سیمي دا بیا نو شټ ډاون کړئ او دا غینه پس برا شي ایگزیټ وکړي را به شي انټرفیس سیریل 0/1 ته سیم کمانډ به ورکړي کمانډ ورته سور کړي انکپسولیشن PPP او PPP ملټي لینک ګروپ 1 او نو شټ ډاون جنه به اینډ کړي دا او دا به څه کوي دا بیا رائټ میموري کوي نو را به شو موږ به وګورو چې دا زموږ سره د دې کمیونیکیشن کیږي نه کیږي نو که زرا شمه د دې ځای نه دا اینډ کما د دې راوټر نه د بل راوټر پینګ کما چې پینګینګ کیږي نه پینګ کا 10.0.0.2 نو پینګینګ وشو دا کین نو مونږه 5 پیکټ سی ولېګل او دا غي دومره سایز وې SMP ایګو او دا غي نه پس چې کوم دي سکسس ریټ 100% پینځو چې کوم دي 15 ریسیو شوی دي او دا سیدا نور انفارمیشن درکې راوند ټریپ چې کوم دی مینیمم څومره ټایم مو شو په ملي سکند کې ارته خي مینیمم دا دی ایوریج دا دی او میکسیمم چې کوم دی هغه دا راته خي خدای دا مطلب دی چې کمیونیکیشن زمونږ کېږي راځو مونږ ګورو چې زمونږ سره په راوټر باندې د دې ملټي لینک کم کنفیګریشن مونږ وکړو د دې ویریفیکیشن وکړو شو IP انټرفیس بریف کمانډ ورکو نو کله د مونږ وینو دلته زمونږ سره دا انټرفیس هم اپ دی او دا انټرفیس هم اپ دی خو ته IP نه دا اساین او ملټي لینک انټرفیس 1 چې کوم دی هغه هم زمونږ سره اپ دی او دا IP دا هغه نه پس کومنګ دی R2 ته لړ شو هغه هم د قصیده شوی بیا کا شو انټرفیس ملټي لینک او هغه انټرفیس ملټي لینک 1 کتل غواړو نو په شو انټرفیس ملټي لینک 1 باندې چې کوم دی دا موږ ته څه شي خې چې ملټي لینک 1 انټرفیس لین پروتوکول اپ دی هارډویر انفارمیشن راکې دی وی IP دا او دا غي د میکسیمم ټرانسمیشن یونټ لکه سومرا یو فریم یا بایټس یا پیکټ چې کوم دی هغه باندې
سند کېدی شي. بیا انکپسولیشن چې کوم دی پی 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 دی، ال سی پی اوپن دی، مطلب دا دی، او څه شی دی ملټي لینک هم اوپن دی. نو چې دا کله زموږ سره داسې په دې حالاتو باندې نو دې به څه چل کېږي، کمیونیکیشن به دې کېږي. آی پی سی پی او سی ډي پی سی پی چې کوم دی دا انفارمیشن دی موږ ته راکوي چې دا څه شی دی، دا اوپن دی. داسې که بیا موږ راشو او د دې فردر نور شو پی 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 ملټي لینک کتل غواړو، نو دا ماته څه شی ښیي چې دلته د موږ سره د یو نوم یې ورکړی دی، بنډل نیم یې ورته R2 داسې ورکړی دی، او د هغې نه پس چې کوم دی د R1 او د R2 ترمنځ چې کوم دی داسې بنډلینګ شوی دی. او دلته موږ راشو نو په دې کې موږ ته ښیي چې کم کم لینکس موږ بنډل کړي دي په دې کې، نو دا لینکس موږ ته راښیي دومره ټایم د دې وشو. نو دا زموږ څه کنفیګریشن دی، دا زموږ د ملټي لینک پوینټ ټو پوینټ پروتوکول اوور ایترنیټ چې کوم دی د هغې کنفیګریشن دی. د دې نه بعد موږ راځو زموږ سره یو داسې انوایرمنټ د موږ له راکړی چې زمونږ داسې د یو کیبل به دې زه لرې کړم، دا به زه ډیلیټ کړم، دا هم ډیلیټ کړو، بیرته به کیبلینګ وکړو او زه راشم سیریل 0/0 او 0/0 او دې باندې بیرته کلیک کوي. زه دا شټ ډاون کوم، څه چینجز مې سټور نه کړم او بیرته دا زه آن کوم. شټ ډاون او آن مې ځکه کړه چې د دې نه ما هغه کنفیګریشن چې کوم دی هغې به ټایم زمانه ډېر اخیسته چې زه یو ځم او ایریس کوم. اوس انوایرمنټ زموږ سره دا دی، موږ ایزي وکړو داسې چې دا زموږ سره د آی اس پي راوټر دی او دا زموږ لوکل چې کوم دی دغه راوټر دی. د آی اس پي نه یو کنیکشن راغلی، داسې به زموږ یو ارګنایزیشن یا هغه ارګنایزیشن کې به یووالي که تاسو یې نه عموما د بار نه کنیکشن راغلی، داسې یو جې کټ یې موږ ته دغه کړی وال جې کې. که زه راشم یو منډه زه شو کوم چې څنګه کنیکشن زموږ سره دلته دا که تاسو وینئ آی اس پي وال جیک ورته ورکئ، نو که موږ دا وینو که نه داسې دی خو یو ټي وي ورکړی دی، خو په اصل کې د آی اس پي د سایډ نه چې کله دا موږ سره وال جیک راشي نو هغه په دې شکل باندې لکه دا زموږ سره دا په دیوال باندې لګېدلی، د هغې نه داسې دا کنیکشن راغلی او داسې بیا دې کې بیا څه شی شوی داسې ټلیفون ته لګېدلی. نو موږ ایزي وکړو داسې چې دې سایډ ته آی اس پي د آی اس پي نه یو کنیکشن راغلی دی. اوس موږ سره څه شی دی، یو کیبل دلته دی RJ11 کنیکټر دلته لګي او RJ11 کنیکټر دلته. دا کیبل چې کوم دی دا موږ په خپل راوټر کې لګو. څه شي کوو، دا موږ دلته په خپل راوټر کې لګو. د راوټر لپاره د لګېدو لپاره زموږ سره څه شی پکار دی، په دې راوټر کې زموږ سره یو انټرفیس پکار، هغه انټرفیس چې کوم دی نو دغه دی دا DSL لاین کارډ دی. دا DSL لاین کارډ به زموږ سره پکار چې دا موږ دلته په دې داسې راوټر کې لګوي، د هغې نه پس بیا موږ د دې کنفیګریشن کوو. نو موږ راځو کوم کنفیګریشن کوو، په دې کې موږ یو ډایلر انټرفیس جوړ کړو چې دغه انټرفیس کې بیا موږ دننه کنفیګریشن وکړو. موږ له به آی اس پي یوزر نیم راکړی، هغې به پاسورډ راکړی، بیا به د آی اس پي نه موږ ته د ډیوایس ته چې کوم دی نو اټومیټیکلی آی پي سین کېږي. ګوره که موږ عام حالاتو کې DSL کنیکشن وینو او دا موډم باندې کوم کنفیګریشن شوی نو د موډم ته اټومیټیکلی د ډي سی پي په ذریعه باندې د آی اس پي د سایډ نه یو آی پي اسین شي. نو هم هغه سیم کنفیګریشن زه دلته په راوټر کوم، کم راوټر چې د آی اس پي په دې موډم باندې شوی. نو په دې انوایرمنټ کې موږ څه چل وکړو، را به شو او دلته موږ سره بیسیک کنفیګریشن پکار دی چې زمونږ آی پی ان وغیره چې کوم دی هغه دلته اسین شوي ښه. او د هغې نه بعد بیا موږ راشو بیسیک کنفیګریشن چېرته پکار دی. بیسیک کنفیګریشن د آی پی ایډریسز چې کوم دی دې سایډ ته پکار دی. دې انټرفیس ته خو به د آی اس پي د سایډ نه آی پي سین کېږي، آی اس پي د سایډ نه ډایرکټ کیبل راغی وال جیک کې ولګي، د وال جیک نه داسې کنیکشن راغی، موږ په خپل راوټر کې ولګو، راوټر کې اوس موږ کنفیګریشن کوو. نو را به شو او د دې دپاره موږ کمانډ ورکو کنفیګر ټرمینل او انټرفیس ډایلر 1. انټرفیس ډایلر زه ډېر زیاتې جوړولی شم، زه به ورته څه شی ورکړم چې 1 جوړوم. د هغې نه پس چې کوم دی د انټرفیس کم ډیټا ټرانسمیټ کېږي د هغې سایز به څومره نو موږ به د MTU سایز ورکوو. میکزیمم ټرانسمیشن یونټ چې کوم دی 1492 سایز به زه ورکړم. که زه دا 1492 ورنه کړم نو بای ډیفالټ د 1500 بایټ سي، 1500 بایټس فریم په دې باندې لکه تلی شي، خو 1500 بایټس نه علاوه چې کوم دی د PPP د دې سره 8 بایټ خپل یو دغه ځي لکه د هیډر ځي. نو دغه هیډر چې بیا د 1500 بایټ سره هغه شي نو 1508 بایټ جوړېږي. 1508 بایټس لکه امپاسبل چې دا زموږ سره په دې وین لینکس باندې چې کوم دی یو ټرانسمیشن یونټ لاړ شي. نو دې لپاره موږ څه چل کوو، د دې به موږ نارمل ډیټا 1492 بایټس کو او 8 بایټس چې کوم دی دا به سره د PPP هیډر ځي.
دا ورته ورکو. بیا به د هغې نه پس راشو ورته به ووایو انکپسولیشن پی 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 دی او آی پی ایډرس چې کوم دی نو دا به تا د څه شي دا موږ نیګوشیټ کو. نیګوشیټډ مطلب دا چې دې ته به د ډي سی پی سرور په ذریعه باندې آی پی ایډرس اساین کیږي. ښه بیا به د پی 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 لپاره چې کوم چیپ اتنټیکیشن آی اس پی والے یوز کوي که چیپ جو چیپ یوز کوي که پیپ جو بیا پیپ یوز کوي ځکه چې تا به تاسو ته چا درکړي دا به تاسو ته آی اس پی والا درکړي. خو عموما چې کوم دی داسې شی کیږي دا د پیپ پکې هم راځي. خو دا زموږ سره څه شی دلته موږ څه شی وکړو پی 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 چیپ او پی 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 چیپ نه پس چې کوم دی هوست نیم یوزر نیم به موږ ته راکړی. هغه یوزر نیم اني کیدای چې زه راځم دلته عثمان لیکم خو دا چې اني یوزر هغه ورته تاسو دلته منشن کوئ. بیا به د هغې نه پس چې کوم دی پی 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 چیپ او د هغې نه پس پاسورډ چې کوم دی پاسورډ به ورته ورکوئ. لیټ سپوز اني پاسورډ یې درکړی و زه 1 2 3 ورکوم او د هغې نه پس به ورته دلته کمانډ ورکوئ ډایلر پول او د پول لا زه 1 ورکوم. د هغې نه پس به دا بیا موږ ایګزیټ شو. دا ډایلر پول 1 چې پول نمبر 1 چې کوم دی دا جست لایک هغه ملټي لینک پروتوکول چې موږ وګورو هغه ملټي لینک پوینټ ټو پوینټ پروتوکول باقي دا ګروپ نمبر او دا به هم موږ ته بیا پکار چې دا موږ ته معلومي ځکه چې دا وس یوز کیږي وروسته. نو دې لپاره به هم موږ وس فزیکل چې کوم کنیکشن دی د انټرفیس باندې د آی اس پی سره موږ کنیکټ وکړو. دا انټرفیس به اوس موږ په دې ډایلر انټرفیس چې کوم ورچوال انټرفیس موږ جوړ کړو دا موږ په دې کې د دې ممبر راول لکه دا ورته ایډ کو. نو دلته بیا موږ راشو انټرفیس ته او انټرفیس عموما زموږ سره لکه په دغه باندې راځي لکه ایترنیټ انټرفیس کېدای شي اني انټرفیس کېدای شي. زه به راشم لکه لیټ سپوز ایز یو کو دا چې زما سره څه شی دی ایترنیټ انټرفیس دی. نو انټرفیس فاست ایترنیټ او د هغې نه پس چې کوم دی 0/0 او دلته ورته کمانډ ورکو پی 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 او ای انیبل کا او پی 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 او ای چې کوم دی دا کلاینټ دی زما سره او د دې ډایل پول نمبر 1 دی زموږ سره. دلته به پول چې کوم دی پوینټ ټو پوینټ پروتوکول کلاینټ او داسې پول نمبر 1 دا ورته ورکوي. د هغې نه پس به داسې چل وکړي نو شټ ډاون به کوي. هغې نه پس به دا ایګزیټ شي. بیا به راشئ آی اس پي سیټ ته به ډیفالټ راوټینګ وکړئ چې زموږ هر څه کمیونیکیشن کېږي نو دا په دې کنیکشن باندې ځي. نو کمانډ ورته څه ورکوئ آی پي راوټ 0.0.0.0 0.0.0.0 د هغې نه پس به دا چا سره ځي په ډایلر 1 پورټ باندې به ځي. آی پي راوټ دا آی پي راوټ چې کوم دی 0.0.0.0 0.0.0.0 او دا په ډایلر 1 کنیکشن باندې چې کوم دی په دې باندې ځي. بس دغه کنفیګریشن په دې کې وسې چل وشو. په دې کې مونږه یو انټرفیس جوړ کړو ډایلر انټرفیس هم جوړ کړو او د هغې نه پس پکې مونږه هغه بیا د فزیکل انټرفیس سره انټیګریټ کړو او د هغې نه علاوه بیا مونږه په دې کې دغه راوټ وکړو د ډیفالټ راوټ وکړو. نو که د دې مونږه ویریفای کوو چې دا زموږ سره ریل انوایرمنټ وي او دا کنفیګریشن مونږه کړی وي نو انټرنیټ کنیکټیویټي به مونږ ته راغلی وي او زمونږ دا راوټر چې کوم دی دا به انټرنیټ سره کنیکټ وي. څومره کلاینټس چې کوم دي به آی اس پي سره کمیونیکیشن کولی شي. شو آی پي انټرفیس بریف دا کمانډ ورکو نو په دې کې به دا ماته شو کړي چې دلته پکې یو ډایلر انټرفیس هم جوړ شوی دی. پوهېږئ ښه د هغې نه پس چې کوم دی یو ورچوال ایکسس پورټ پکې دی هم جوړ کړی دی او د هغې نه علاوه چې کوم دی شو آی پي راوټ کو نو په شو آی پي راوټ کې به دا موږ ته وښیي چې دا سټیټیکلی راوټ شوی دی او ډیفالټ راوټ دی او دې چې کله ډیټا لیږي نو دا به څه شي ته لیږي ډایلر 1 ته. ډایلر 1 د چا فزیکل انټرفیس کم یو دی 40.0/0 دی. د هغې نه پس چې کوم دی ورته بیا موږ کولی شو آی پي انټرفیس ډایلر 1 انټرفیس هم موږ کېدای شو. د دې انفارمیشن راکړي ماته چې د دې آی پي اډرس چې کوم دی لا ورته نه دی ایس اینډ ای سی پي په ذریعه باندې او دا میکزیمم ټرانسمیشن یونټس دی دغه انفارمیشن چې کوم دی دا به موږ ته راکوي. نو تاسو کتلی شئ د هغې نه شو انټرفیس از ورچوال ایکسس چې کوم دی او د هغې نه پس ورته 1 ورکو نو دا موږ ته څه شی کوي د دې ورچوال چې کوم انټرفیس دی ورچوالي چې کوم جوړ دی نو د هغې انفارمیشن دا موږ ته راکوي کوم چې به پوینټ ټو پوینټ پروتوکول ور ایترنیټ دپاره یوز کېږي. نو دا زموږ سره انکپسولیشن پی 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 دی خو ال سی پي کلوز دی ولې چې دا هغه سیټ د آی اس پي نشته دی
او اس پی سرور چې کوم دی نو هغه دا نه اتنټیکیټ کوي او دې ته سروسز نه پرووایډ شي. نور چې ریل انوایرنمنت وي دا اوپن کمیونیکیشن و زمونږه کې دی. نو دا زمونږ څه شی دی په دې لیکچر کې نننی 36 نمبر لیکچر کې مونږه یو دغه وپېژندو پی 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 او ای او بل پوینټ ټو پوینټ پروتوکول یو هم دغه وپېژندو پوینټ ټو پوینټ پروتوکول ور ایترنیټ چې هغې ته څه شی ویلی شي پی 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 او ای او د هغې نه علاوه چې کوم دی ملټي لینک پوینټ ټو پوینټ پروتوکول ایم ایل پی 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 چې څه ته ویلی شي. نو دا زموږ نننی لیکچر امید لرم چې څه نالج کې هم ترې څه راغلي څه زده کړه مو ترې کړې او نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله نور ریکارډینګ کوو. د هغې پورې اجازت غواړو. الله حافظ.